زبا دی باندے پجنگ یا مصاحبا امن نشتا زکا تنگ یا مصاحبا پرک دادی چی تخان و زغریب یم گنی ٹول دستا پرنگ یا مصاحبا پرک دادی چی تخان و زغریب یم گنی ٹول دستا پرنگ یا مصاحبا غزل چی سارو دے پکی یادوا لگا غزل میں لکھلے نوی غزل دے کو غلطے کم نبخانا وڑو چھے پرزو میں چلتا ہم نشیاران پا بدولارو نولی میں بیا بیا ایدہ ماران پا بدولارو سخکل ازوانی دا پنشو کی مبتلا دے چھے چا مختکڑی دی دازوان پا بدولارو مننا سخکل ازوانی دا پنشو کی مبتلا دے چھے چا مختکڑی دی دازوان پا بدولارو او مونگ طولو لپکار دی چی پسر وللاس کی دو مونگ طولو لپکار دی چی پسر وللاس کی دو یتیم دی چرت نشی داروان پا بدولارو مونگ طولو لپکار دی چی پسر وللاس کی دو یتیم دی چرت نشی داروان پا بدولارو پیلمون دی ڈرامی دی پہاشی پک سیوالا روان اکڑل زمونگا ماشومان پا بدولارو مننا پلمونه دی ڈرامی دی پہاشی پک سیوا دا روان اکڑ زمونگا ماشمان پا بدولارو زوانی دا لیوانتو دی اے خوری ندو کنشی شیطان دی چل تبو نزی قربان پا بدولارو بل غزر بیما دا دین پا خو خبرو دا شیطان نسڑی خلاشی پا غیر و غیر و گورا د ایمان نه سړی خلاصي د دین په خو خبرو د شیطان نه سړی خلاصي او په غیر او غیر وګوره د ایمان نه سړی خلاصي مشران مخامخ ناسي د خیر دې سپکې سګټه پکې نشته دی تاوان پکې بلا دی اکثر په جوارې کې د جانان نه سړی خلاصي سګټه پکې نشته دی تاوان پکې بلا دی اکثر په جوارې کې د جانان نه سړی خلاصي چکلا په بې ننګ او بې درد ښکلي واوړې په داسې محبت کې د ګریوان نه سړی خلاصي مننه چکلا په بې ننګ او بې درد ښکلي واوړې په داسې محبت کې د ګریوان نه سړی خلاصي او په دې کې بس شک نه وي دا یو خبره واوره د ښکلي په راتلو خو د خفګان نه سړی خلاصي په دې کې به څه شک نه وي دا یو خبره واوره د ښکلي په راتلو خو د خفګان نه سړی خلاصي چې څوک درته وینا د خالې نه کوي ښه وینا نو شکر دی په دې خو د تاوان نه سړی خلاصي چې څوک درته وینا د خالې نه کوي ښه وینا نو شکر دې پدې خو د تاوان سره راشي دې موجوده چې کوم حالت دي په غیب باندې یو غزل مالک لري چې زما سوه کې هم ځواني وا لاړه تیر شولا زما سوه کې هم ځواني وا لاړه تیر شولا د مسته ډکه زندگی وا لاړه تیر شولا او کچ کورونه ورونه به کوسو کې نو سخ کول وخت او سادګي وا لاړه تیر شولا نه بنه دی وا ندا ویلے نما ویلے بوے ہر وقت مڑا خوشحالی وا لاڑا تیر شوالا پا یو روپے بدے بلا دا کور سودا راوڑلا خاما و سمرا رزانی و شوکت سے بو لاڑا تیر شوالا پا یو روپے بدے بلا دا کور سودا راوڑلا خاما و سمرا رزانی وا لاڑا تیر شوالا چت اختر کے بخاوری نا پراتے بخیرے خاما و سمرا غریبی وا لاڑا تیر دیر مانا خوشحالی